samuli doon ang liriwastawi. Diyan na yung kala yung bayad ay pala pagulay-uli. Yabi pa pala ramal ki. Yama pa bari ka. Agal uro na sarat lalay di. Lado shimana na sarat ko na rit lalay. Leo ni kiya jama. Da ko yun lele. Ho. Vinay di rama yung shimda. Hala. Munda ka. Azuma mobile rama. Shaba. Daratu ishte da doctor sa bangleta. Sanga warale. Сар, сар за неем хабар. Тура шпава фарингу, запа ја корна на отам захмисувам. Тага бада се усу, смај се не ди паят. Зма саха таледа, шкур таба цинга урзам. Баба у моркай таба па кам стургу горам. Гора хана, на таца ли дили ди, на таца кили ди. Алаку сар да медикал калеш да дахиле да пара влади. Бирта зайла да дина да ирагали. نو پدې کې زمر څه قصور دی تای ساجان د دې کسٹمر کی چاغه پر بابا ډیر ګرانو نو ستا څه خیال دی چې دا غوینه دومره ارزانه سوچ بابا بستا دا دروغ ومني زای زز زخبر زوی له تای غوړم زز چون دای زاری ساجان درته غوړم کاغه نرالی د دې کور دروازې پر تاسې باندې دی زای زای ورکسی ورکسی ست سترګو زای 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 خراب څه سری چیرې دی داغه بایک چیرې دی هغه خو مې د ځانه سره نه یې وړی دا ډیر بد کار وسو ما درته وویل چې مه کوه مه کوه که د ورور خیال نه ساتې د پلار خیال خو وساته تا بیا هغه تکریر شروع کړي زر واره م درته ویلي چې څه وسو هغه وسو زه د ساجان د بیک خبره کوم څنګه راسه پاته سو شپه وه تیاره وه او بیا تا زم په منډه کړې وم په دومره تازیل کې د چاوه بیک ته پام کېدی یو ته دار خبره په ماول راړې چې تا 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 زار یانون چې کار خراب سو اوس په دواړه په غرغړه جو دواړه څنګه کار څنګه خراب سو ته ویل څه غواړې او پاګل ثبوتونه کچیری دا بیگ دا پولیس لاس تا ورسی دی نو پا دی پوس چی ماو تام پا لاس ورغلو پا بی کی نو چو یو دوی دری جوڑی کپڑی دانو کم داسی ثبوتی نا پا اغ بی کی دی ساجان سرٹیفیکیٹانو نور ضروری کاغذانو ما پا خپل سترگو ول دی که دا چیری دا پولیس لاس تا ورسی دی
نو په دې پوسه چې دریم ورځ بزما اوستا پر چوکاټ ولاړی ما سو زله درته وای چې دا ناکه قتل نه پټیږي خو ستا تر سترګو وینې تویدلې وس وای چې کول څه پکار دی لیر ځای دی ډېرې شپې تېرې شوې دي اوس مشکله ده چې بیګ بالته پروت یې اوس په دې پوسه چې دا بیګ زما اوستا تابوت دی تابوت زخو پخپل پولیس او بابا دوارو ته صفا صفا وایم چې ما جانې ډېر پوکی د خدای روی مې ورته ونیوی او دا هر څه چې ځي دا کار ما نه دی کړی دا ټوله منصوبه د ده وه نو ته به چیرې ځې تر هغه وخت له مخه به دې زه په دا ککرۍ کې په ګولۍ وروولم یا نو ته ووایه چې په دې کې زما څه قصور دی لوی قصور د بابا دی چې کله کونډ شو د دوو ځوانانو زامنو پلار و ده ته د دویم واده څه ضرورت و څه حاجت و نه به دویم واده کېدی نه به نازنینه راتله او نه به موږ ته بل دشمن پیدا کېدی ښه ته دا راته ووایه چې ستا سره دا غرامت وچلم برسته له هغه سره به خبرې وکړو چې زموږ بیک هلته په غلطي کې پاتې سوی دی نشته هېڅ هم نشته هغه کاغذان هغه توپنچه ټول ثبوتونه ما ضایع کړو زه خو په دې حیران یم چې دا دومره ورځې دا بیک زموږ هېر څنګه شو داسې ښکاري چې دا زموږ د مرګ پروانه ده او جانه یې که چیرې دا پت رالې نو بیا هېڅ ګیله نشته ځان ځانې ده تاسې بیا رالاست بس یو آخري لیکن ضروری معلومات غواړم نور زحمت نه در کوم چی شنو تا دا وری چې ته د زړګي کلي اوسېدونکی چی ته دلته یوازې راغلی چی سر تام صحیح دی تا دا وری چې ته دې شهر ته په ژوند کې اول وار راغلی چی سر اول وار راغلی شنو ته دلته چیری او له چا سره اوسېدې بس د دې دوه خبرو سوال جواب غواړم سر څه په هغه ورځ په اوله وار راورسېدم نو تر ماښامه پورې مې ټیکانه لا نه وه پیدا کړې خو بیا دا واقعه پېښ شو نور زه په هېڅ نه یم خبر ښه عیسا جانه ستا خوښه ده زما تجربه دا راته وایي چې ته صحیح حال نه وایې ګوره په دې کې سام تاوان دی کوم چا چې دا جرم کړی دی حتی په خپل آزاد کړل او ستا غوندې ځوانان چې د قانون مرسته نه کوي نو هغه هم جرم کوي سر ما ته هېڅ نه دي معلوم څه تاسو ته څه ووایم زه پوهېږم ته په دې هم نه یې خبر چې ته چیرې او له چا سره اوسېدې ستا بیک څه شو ګوره که چیرې ته مریض نه وای نو بیا ته ډېر ښه پوهېږې چې پولیس په کومه طریقه حال معلومولی شي خو ته دعا کوه و ډاکټر ادریس ته خدای خبر چې اسما بیک به چیرې وي تاخه بغیر خو زه هېڅ هم نه یم زما د میټریک او اف ایس سرټیفیکټ ټول ولاړ ایسا جانا ستا د تګ او برکت اجازه تا ته نشته ریلیکس ته آرام وکړه تا ته د آرام ډېر ضرورت دی زلمانو زما زوی را مړ کئ تا
توبه وکاشه داسې خبرې په خوله لا مه راوړه صبر وکړه که خدای کولی سا جان به روغ جوړ راسي دی دا وخته د ده سره قصد کوي د هغه په کالو د هغه په سبق د هغه په نازو نخرو د ده سترګې سرې وې هغه د دی هم ورور دی نو تاسې به څنګه ورسره کوي ته صبر وکړه هغه وړونه نه دي هغه د ده دشمنان و دشمنان زما کور دوی راسپېره کوي دوی ذمه واره دي هغه څو شپې وړاندې لا د ده د مرګ دپاره توپنچې رانیولې وې زه ځم کې پلار څه نه کوي نو زه خپلو وړونو ته ځم هغه د ځانه سره بیایم زه رپورټ باندې کوم و دوی هم ملا کشمندي را څه ولاړ شي زه رپورټ باندې کوم ولی منو اوس سرونه زړولی دي صفا صفا راکړئ ماته بابا بس چپ چې بله واره ماته بابا ونه وایه نه یم ستا بابا نه تاسې د دې کابل یاست چې څوک و تاسو ته خپل اولاد ووایي ماته صفا صفا ووایاست که نه یو زم ستاسې خلاف په تاڼه کې رپورټ لکم بابا موږ څونه خبر وو هغه مې ټول درته وویل زیاته اوس موږ څه ویلی شو هلته په کراچی کې تاسې په کم هوټل کې استوګن واست په رحمت هوټل کې په صدر بازار رحمت هوټل راکړه د هغه هوټل ټلیفون نمبر او ماته راکړه زه ټلیفون ورته کوم راکړئ نمبر د چا سره دی موږ نه دی راخیستې بابا څومره وړانده او کاڼه یاست تاسې څنګه وروڼه یاست زه ښه خبر یم چې ستاسو له هغه بد کېدل قصد مو پکې دی ځکه تاسې د هغه د قتل منصوبې جوړولې ښه خبر یم زه نه بابا که هغه زموږ ورور وو بس چپ چپ چې بل واره ورور ته ونه وایه وروڼه دا رنګ وي لکه دا تاسې یاست ګورئ زه اوس خبر شولم چې تاسې توپنچام د دغه شي دپاره رانیولم بیا مو د سیل او د چکر لالچ ورکړئ کراچی ته م بوتلئ هلته مړ کړئ څه به پوه کړم راویښیاست که نه زه ځم پولیس ته تاسې دواړه ګرفتاره کوم دواړه پولیسمه ځمه یا بابا ته داسې مه کوه خدای خبر دی چې موږ دواړه بې ګناه او بې قصور یو تبر نه که پولیس والا زموږ په کورني معاملاتو کې مرا ولا بدبخته ته ورسد د نازنین یال خو ګورم د هغې سال دی نیمه ورځ ژاړې نیمه ورځ بې سوته ده نیمه ورځ ژوندۍ ده نیمه ورځ مړه ده زه هم ته څو ورځې صبر وکړه یا به هغه په خپله راشي یا به یو څه حال معلوم شي پخپله به راشي پخپله به څنګه راځي و چا ته څه حال معلوم دی د چا زوی دی څوک دی کله چیرې دی کورې چیرې دی درکې چیرې دی هغه بشار هلک دی په هر څه پوهېږي هر څه پخپله کوي دغه هوښیار یې دغه عقلمند یې او دغه محنت خو د ده بلا واخیستله چې د خپل عمل له وجې پر ټولو ګرانو او ستی کست ځینې کېدی ته دی نه خوښولې څه کوم بوتلې ګورو چې پر څه ټکم سم کړي هغه ستی رنګ بده مده نه و هغه د خپل عمل له وجې پر ما هم ګرانو پر مور هم ګرانو
خانه تو ولی نگایشی تو ولی سنوات خالی اگه منافق لگیا دی او تو سر ورت شوره تو خوبیم سو وایا وایم سو بابا زبایم تاسو زمش پا خبره یکین وکی او کچیری تاسو یکین نکوی نو بیا رازه زو تبا پا گرد آلتا ورسو چیری چی توای آلتا بی بیا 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 و گورو او در زی زم در سر زم زما د قتل منصوبه مم جوړ کړې ده رور خو مړ کړی اوس ما بیا هست په دا بانه ما هم وژنی زه ځم ځم په خپله ځم یوازې ځم له تاسو سره نه له تاسو سره نه ځم یوازې ځم زه یوازې خپل زوی پیدا کوم راولم و تا ته چا وویل چې ته وګایږه بابا وویل هغه زما په خاموشي شکمن شو ښه نو که هغه اوس ورغلی هوټل والا ټول معلومات ورکړي نو زموږ ټوله کار خراب شو اوس خبره تر پټېدو تېره ده غونډ انسان ورک دی سبزه نه ده چې خلک بې پوښتنه نه کوي چې ورور دې قتلوي اوس نو ځان هم ورته ټینګ کړه چوپ که دی بل وار د قتل لبس په خوله باندې راوړي یا چا واورېدل نو زو او ته به دواړه قتلېږو ژبه ما پوکه تا څنګه غلطي راسه اوس سمال نه وای چاره پښتنه ځینې کوي مړې سټي په زړېږي سمال نه وای ما دا سوچ کړی دی چې زه اوس په خپله کراچۍ ته پسې ولاړ شم خپله پسې ګرځم هغه میډیکل کالج ته ورځم هوټل ته ځم کېدای شي چې یو څه درک یې معلوم کړم یا یا تا به نه ځې مانوس مزویر مړکی تا تمام وژنی زمدر سرزم هو زمدر سرزم نه خوري ستا ته به ټیک نه دی کته وای زه خپل سړی ته وایم اغال ته وسه ولدم دی هغه به سره ولاړ سی هيا لکه زه په دې کور کې وازه نه پاتې شم تسلی اور سلطان وینم بیا رازم زمزم زمزم زور زور زم کو پل بچی تا تو دیر اما جاڑا شو سکار ندائی اخشی بالتا پا پریدی شار کی ستاخل سار کی یہ بداغی پسی گرزی سبر وقت خطای میرا بانا دائی
سر انسپکټر راغلی، تاسو سره ملاقات کول غواړي. انسپکټر؟ دا انسپکټر زمانه سره غواړي. ورشه راي ولا. ښه دی سر. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام انسپکٹر صاحب، بخیر؟ طبیعت شدی؟ پلیز کینے زمانہ جی، اور انسپکٹر صاحب دا پارا چائے راوڑا. ڈاکٹر صاحب بخشنا واڑم، ستاسی وقت دیر کے متی دے، خصو زد اخپل پرز پرکول پا مجا مجبور ہے. اس فکر مکو، زمان لائک چسے خدمت بھی تاسو ویلې شي. سر دا عیسی جان ځوان در شیم چې دې له موږ سره هېڅ کوپریشن نه کوي. زه خبر یم چې واده ته ټول حال معلوم دی، خو حال ویل نه غواړي. انسپکټر صاحب، ستاسو چرته دا شک او ګمان خو نشته چې موږ دې په ګولۍ ویشتلې؟ نه جی، دا خبره بالکل نه ده. زما مطلب دا دی چې دی څوک دی، چیری او دلته څنګه له چا سره راغلی وو، نور ملګری څوک دي، چیری غایب سول، نور داسې ډیر سوالونه دي چې هیڅ جواب یې نشته. تاسو ویل څه غواړئ؟ سر زه وایم چې تاسې دونه مهرباني ورسره وکړه، ودو ته مې نوی ژوند ورکړئ. که چیرې تاسې خبره ورسره وکړئ، شاید صحیح حال درکړي. انسپکٹر صاحب، زه تاسو نه یو سوال کوم. که چېرې یو مظلوم انسان خپل بدل پریدي او په دې خیال چې هر څه چې وشو په هغې خاورې واچوي، نو د قانون په دې کې څومره عمل دخل کېدای شي؟ سر، قانون د سهولت دپاره جوړ شوی دی، د زحمت دپاره نه. که چېرې هر مجرم ته د رحم یا دوامه بخښنه وسي، نو بیا جرم او ناقانونیت زیاتیږي. په دې عرض موږ تفتیش کوو، کنه بیا خبره ډیره اسانه ده چې یو سړی وویشتل سو، علاج یې وسو، جوړ روغ دی، بس بیا کیسه ختمه سوه. ویل ډن، تاسو زه کنوینس کړم. زه به پخپله عیسی جان سره خبره کوم او هر څه معلومات چې راکړه هغه به زه تاسو سره شیر کړم. سر، ستاسې ډېره مننه. زه ستاسې آفیس ته ځکه نه درلم چې په دې خبره کې څه پرایویسي هم پکار ده. زه خبر یم او شکر ادا کوم چې دا ځوان بچ شو. که دې چرې زما په بنګله کې مړ وې، نو دا خو به زموږ دپاره ډېر د زحمت او د شرم خبره وه. بې شکه سر. سر اوس اجازه راکړئ. انسپکټر صاحب، هغه چای نه به ډېره مننه. بیا به انشاءالله چای ته راسم. خدای په امان. تکلیف ما د خدای په امان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لخیر لخیر، پر کوم دي مخ نیولې دي؟ جوړ په خیر. څه څه چراله؟ زه خو په تا پسې در روانم. تر اوسه کښې تر اوسه راس زورې در روانم. تا خیر دی؟ خدای دی خیر کی. دلته یې څه داسې ناوړه خبره مې واورېدله، در لرالم. ټیکهدار هغه زما درې بچان دلی کراچی له، نو د یوسو شپو پس جانیو خانه خو بیرته رال، خو عیسی جان ورکه دی، هیڅ درک یې نشته. دا خو ډیره د خوابدۍ خبره ده. هلک سړی دی، خدای خبر چې په څه حال کې به وي. بس نو اوس ما دا اراده کړې ده چې زه په خپله پسې ولاړ شم کراچی ته، یو څه درک یې معلوم کړم چې چیرې ورک شو، پر کومې مخ ونیوئ، چیرې ولاړې؟ ورورا، ته دلته و هلته منډې مه وهه،
که یو څو ورځې صبر کولی شې نو صبر وکړه، او که وایا بیا زه در سره ځم، او چې هلته ورسو اول به دا کار کوو چې تانې له به ورځو د عیساجان د ورکېدو رپورټ به کوو، بیا به نور کارونه کوو. ودې خبرې ته خو زما ګر سره پام نه و، خو دا واقعي رپورټ خو غواړي نو وروره زه در سره ځم چې هره مرسته دې په کار وي هغه در سره کوم. اخر چې په داسې ورځ موږ یو بل ته په ښه نه سو ور، نو به په کومه ورځ ورځو؟ وایم ستا زوی زما زوی دی. یا ستا یې کور ودان، زه په خپله پسې ځم. هغه دا د عیساجان مور هم ژاړي، ضد کوي، وایي زه در سره ځم، ما در سره بوزم. یا یا وروره دغه غلطي چې ونه کړې، وایم هغه خو زنانه ده، ته به په خپل غم یې پریشانه به یې، په هلک پسې به دلې دورې ځغلې، دا به تر کومه درس پسې ځغلې؟ زما ولاکه مغزه هېڅ کار کوي، څه وکړم؟ د چا خبره ومنم، د چا هغه نه ومنم؟ خدایه زه پر کومه مخ ونیسم؟ څه وکړم؟ یعقوب جانه، ما او تا دواړه داسې یو خاص لکه سکه ورونه، او ستا یې کړه تګ و ماته مناسبه نه ښکاري. زوم دواړه به ولاړ سو چې ما او تا سره ملګری سو، نو انشاءالله تعالی که خدای کول، که خدای کول عیساجان به پیدا کړو. یې چې ظالمانو ژوندی پرېښی نو به پیدا کړو، زه خو هېڅ امید نه لرم. اوهو یعقوب جانه وروره، وای تر څو پورې چې د سړي د مرګ آل نه یې راغلی، هغه مړ مه بله. امید تر ټولو لوی ملګری او سهاره ده. ته زما خبره واوره، یو درې څلور ورځې صبر وکړه، زه هلته په ښار کې ډېر شناخته لرم، هغه به مرسته را سره وکړي. څنګه چې ستاسې خوښه وي، اوس زما خو مغزه ولاکه هېڅ کار کوي، بس چې ته څنګه بهتره بولې هغه ډول به وکړو. دا د عقل تقاضا ده. دغه څه روپۍ مې درله راوړې، ولې دا د دغه لوی باغ بیانه ده، 15 لکه روپۍ دي. دا واخ کښېږ د کم بیا په کار شوې، بیا به درسه وغواړم. کاکا بیا به د بیا سره ګورو، که دې نورې په کار شوې نورې در کوم اسې، خو دغه خواست درته کوم چې یو څو ورځې صبر وکړه، بیا د خپل ورور در سره ځي. کور دې ودان، زه نو بل څوک لرم بې تا یار. ته ما خو ګر سره مغزه ولاکه کار کوي، یعقوب خانه خوای دا ګروم کې مې چای میری سول الکه. یا چای نه کو کاکا، بس خپل کور دی، وم بیا به راسم بل ورځ به بیا چای وکو. ته خپل کار وکه، بس زه در څخه ولاړ. او مخه دې شکر کور دی ودان. پاکه خدایه، ستا تر حکمت جار سم چې خپل اولاد وسړي ته بلا کې پریدی خل گور باندې مهربانه کی. ای ملنگای سسو، چیری ورکس، چیری ولاړ؟ الو، څوک خبرې کوي؟ سر زه ډاکټر قمر خبرې کوم. څنګه دې ټلیفون وکړ؟ سر زما په خیال عیساجان اوس جوړ دی، هغه د باندې کلوله بالکل تیار دی، بالکل بے قرار دی، خو موږ یې نه پرېږدو. که ستا اجازت وي سر، نو ډسچارج به کوو. نه نه ډاکټر قمر، ته لږ صبر وکړه، چرته بارې مه پرېږده، ځکه چې دی به چرته ځي، نه کور شته نه ټیکانه، او په دې ناروغۍ کې اکلی تم نشي تللی. نو بیا موږ ته څه کول پکار دی سر؟ زه ماښام په خپله درځم، او د ته به زه معاینه وکړم، بیا به فیصله کوو. یا سر، څنګه چې ستا حکم دی. تھینک یو، ویټ فار می. Thank you.
سکه آلی و نی باس مجارا سرگی پجارا ورندی که تاخر زما استا پجارا ایس نده جورا استا داخل دی پجارا با دی پیدا سوی زدسوکم زبا داخل زوانی مرگ از رو زدسوکم سلطان راغلی ما خوصلا مرتویلی ما ززما تیارو ما خود را تویلی چی تیو دریس الو رزی صبر وکم بیا زم در سر زم که دایسی پا دا دریس الو رزی که دا دیو حال معلوم سی رابسی پخپلا خزمش مزلو چه خبر دی آقا چه خبر دی چی یو یو ساعت پا مرش سنگ تینیشه آقا خوار ما تا پخپلا ویلی چی زم در سر زم آل تا دیر شناخت لری پا کراچی کی خلقو تا فونو نکوم نو دی رسرهی نو یو سب زمام سا پا سمهی که چیری دو ظالمانو جوندهی پریشی و نو جوندهی دی زمازوی زمازوی جوندهی دی زمازروهی سایو موریم تو مور زده ایت کل دو کنه سور کولای زمازوی جوندهی دی شمنده ایدی اغا دایی دیو که دایی دیو ستا پا خلا امین که خو صبر صبر کوا وست بی صبر نور مشت سر افات دی بس صبر بی با دا چه کدار وست بی سیر اوڑی ویلتی د دوی د لاسه موږ یوه ورځ هم د خوشحالۍ نه ولیدله رحم باداره تر څو به دلته تیږې په دې کور کې ناست یو تر ځای چې ځو زه نه ځم دلی شیم چې مړ شم د باندې نه وسم مال بار به کوی هم له ورغلي وای هغه زموږ پوروړی دي او پیسې به چې کم از کم یو څه زار خو به په یو هوټل کې وخورو ته ځه هر چیرې چې ځې هر څه چې کوې یوازې یې کوه زه نور ستا ملګري نه شم کولی او بدبخته دلته له لوږې مرو ستا څه خیال دی چې میره به دومره مهربانه سوي چې یوه وچه ډوډۍ به د لې راله راوړي ته ووایه ته اوس په چا څه حق لرې تا د دوی سره څه وکړل ته اوس هم د مور و پلاره تمه کوې تر اوسه په دغه امید ناست یې ښه زه خو ځم خو یوه خبره په یاد ساته که دې تر خوله لبز ایستلی و نو بیا په تا هم د ژوند څکه حرامه ده ښه نو ته اوس ماته دمکۍ راکوې نو راسه اوس دې سیمې پر ګازې تر غاړه ونیسه مړ مې که زه ګورم چې ستا په دې قاتل لاسونو کې څومره قوت پاته دی بزدله خدای به دې اخیر بشر بی څنګه د ورور دشمن ته بیا
دی خوره ډیر ما جاړه لډيري جړه د خستر کې وړاندې کړې نن څومره ده چې زما د زړه خاشه ورکته انسان انسان لنست او دره ته ما جاړه یا ته داره تو ستا په جړه یا ستا په مرګ باغه پیدا سی الله توکل وکا زما سړی راته وای چې ساجان به ضرور راسي هو زما د مرګ پس به راسي تا بدبختانو ته وګوره په یوه خونه کې ننوتلې دي له ډېرې شرمندګۍ سه ږغ لا ورک دی مخ دې ورک سي دی خو زما د زوی بلا واخیستل څنګه ده نازنینه دغه د ناسته د خواره زه تسلی ورکوم ته ډېرې ژړا سترګې وپړسولې اخر به د خپل د سترګو بلا واخلې نازنینه پروین سم وایي تا لیونتو پرېږده صبر پکار دی اوس بې له صبر موږ بل کولی سو او بله خبره دا ده چې ایسا جان یوازې ستا زوی نه و زما هم زوی و پر ما نه و ګران زه نه یم په پریشانه تا ګرانښت خو ده بلا واخیستل او ته دلته د ټیکیدار په انتظار ناست یې ولې نه پسې ګرځې څه درسره ځم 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 پسې خوب زه دا وایم چې یو دوې ورځې به لا ورته وګورو کیدای شي یو درک یې معلوم شي ځکه خو درته وایم چې صبر وکړه صبر خانجي هغه خانه او جانه یې وژدي که ستاسو اجازت وي نو یو څه ډوډۍ وروړه زهر دې وخورې خاورې دې پسې وخورې دا بدبختان نه دلې ناستې ورته وځې زما د کور ځای غیب سي رڅه لیونی کېږه ما څه د لیونۍ خبرې کوي هغه هم زموږ اولاد دی زموږ مات له چونه دي زموږ غاړې له راځي سړی د پانسیو قیدي ته لام خوراک ورکي خاورې دي وخورې دی لا دروازه دلته کوي چې شي ځه ورته ورک سي مخ مرا څه ورک کوي د دا ځای څه چیرې به ولاړ سي خو مځکه باندې سور ور ده له شرمندګۍ د باندې نه شي راوتلی په مځکه دې ننوځې ته لا دروازه د دوی سره همدردي کوې دوی خو زما د زوی بلا واخیستله څه وکړم د سړي چې قسمت خراب سي نو خپل اولاد ورته به لاسي د خپل اولاد تر ناسالېتوب فریدی دشمنی ډیره بیده دا خو ژوند یې مصیبت دی مرګ یې مصیبت دی یوې سړی نسی زغملی څه په وکړم چې سبا مرې خدای دې نن مړ کړي مخ دې راځه پرته کې څه د پاره دلته راته ناست دي زه نن نور دی په دې کور کې زه نسم برداشتولی ورته اوسې زما د کوره نه نه چې خم پرسه پرسه ورته موش پرسه علی تاسی پرسه علی است موش وچ زار بوت شلی واو ستاسی لا وډوډی ته شو کیږي زی ورته نستا نستا وډی زی زار خوري زی ورکسی زار دی وخري دی بخا ما خا د دې کور باسه کنه ما چې پر هر مخ در سونی وای در سم